گورنر کارټیج د کورمې قبایلی سیمې سرخړ پاره چنار د شپږو شلو نه زیاتو کالونو پخوانی او تاریخي ودانۍ ده، کوم چې پیرنګي سرکار په کال 1395 کې په دې غرض جوړه کړې وه چې د افغانستان د لیارې متحده هند ته د هغه وخت روس یا رشیا مخه نیولو دپاره د خیبر پر سیر تر کورمې قبایلی سیمې هم د ریلوي یوه کرخه تیره کړي. دغه ودانۍ اصلا د هغه وخت د ریلوي محکمې د نظارت لاندې جوړه شوې وه، خو څو کاله پس د پیرنګیانو او روسیانو ترمنځه د یوې لوزنامې نه پس دغه ودانۍ په ګورنر کارټیج یا د پیرنګي ګورنر او د هغه شخصي عملی د استوګنې په ودانۍ بدله کړی شوه. د پاکستان جوړېدو نه پس هم دغه ودانۍ د ګورنر کارټیج په نوم برقراره وساتلی شوه، او په تیرو اووه یا اته لسیزو کې د پاکستان ګڼ شمېر قومي، سیاسي، نظامي او نور مشران دغلته وخت په وخت د ساتیرۍ دپاره ورغلي. په دغه ودانۍ کې تر څلوېښتو کالونو خپله وظیفه ترسره کوونکی میر حسین د پاکستان د دغه شخصیتونو سره تیر شوي خپل وخت په هکله وایس اف امریکا ډیوه ته یي. پیلا بټو صاحب راغلی دی، ورسره بچی و، کور والا بې نظیره دوای بچی و، دا درې ورې راغلی دی، درې شپې کړي دي هلته. وغه دا بې نظیري هلته یو ونا لګولي دی، خو ځرو عذاب ځنګل خلک ډېر ورته راغلي وو، دنیا مخلوق راغلی وو. بیا هغه نه ورسته دویم لمر کې فضل حق راغلی دی گورنر، بیا جنجوار راغلی دی، دسې دا ګورنران کوم غوټ غوټه سیدي هغه ټول دلته راغلي دي، ټول هغه شوي دي. او نور داسې خاص بیا نواز شریف غوی او نور دې چکار نه دی لګولی. بټو صاحب چې کله راغی هغه به ډېر خوش طبیعت و، ډېر میپیل خرغ به جوړول و، یعنی داسې مجلس به ښه وکړو، د افسران بیا پاڅولې ځوان سره لږ داسې لسونه مسونه به وغورځولې، پوه شو هغه کې مو باوسا ګرځېدو مو باوسا غرمه را کوله. نو ډېر خوش طبیعت سړی، خدای رحم پرې وکړه، مړ شوی دی. دا محل دغه تاریخي ودانۍ د ځایي پولیټیکل انتظامی په مصرف کې ده، او هغوی د خپل اړخه د دغې ودانۍ خیال ساتلو لپاره یو شمېر کسان په مختلفو وظیفو ګمارلي. خورشید علي څوک چې د کورم لیویز یو ځوان دی، د پاره چنار ګورنر کارټیج کې د خپلې وظیفې په هکله یې. جی د مانوم خورشید علي دی، دیزی کې پولیټیکل اډمنسټریشن دیزی ته دغه پاره ورکړی یم چې دلته کوم میلمانه راځي او د دې موخه حفاظت کوو، د کاټیج کوم د دې ښه ټیک طریقې سره حفاظت کوو، او د مو پولیټیکل ایجنټ صاحب او د ایف ای صاحب اسسټنټ پولیټیکل ایجنټ د دې ډېر زیات حفاظت کوي، لکه مو ته ټول فیسیلیټیز ملاو دي، سویفران دي او وغیرہ وغیرہ، چې څومره دې مو ټول زیات ښه طریقې سره د ګیس خدمت کوو او د میلمانو خدمت کوو، د دې کاټیج ډېر زیات خدمت کوو. په کال 1395 کې جوړ کړی شوې تاریخي ودانۍ کې د هغه وخت پیرنګي ګورنر او د هغه ملټري سیکرټري لپاره بیلې بیلې کوټې، د میټینګ هال، د خوراکي کوټه، میلمنو لپاره بیل هال، او د پخلي ځای په شمول د ګورنر شخصي ملازم لپاره هم یو بیله کوټه جوړ کړی شوې وه. په کال 1903 کې هم د پیرنګیانو په وخت کې دغلته د هغه وخت د ګورنر د مشاورینو یا سیکرټریانو د استوګنې لپاره یو بله ودانۍ جوړ کړی شوه. په کال 1903 کې ځایي پولیټیکل انتظامی د کامی جرګو د پاره د مرکزی دروازې سره نږدې یو لوی جرګه حال جوړ کړو، او وروسته په کال 2008 کې د هغه وخت صوبایي گورنر جنرال علي محمد اورنګزي په امر دغل د 95 د استوګنی کوټې جوړې کړې شوې، چرته چې د هیواد د بیلابیلو برخو نه پاره چنار تور غلي حکومتي میلمانو یا د حکومتي چارواکو د کورنۍ کسان او د هغوی ملګري دوستان اساره ولای شي. د ودانۍ دننه ګڼ شمېر د چنار، نختر، توت او غوزانو بوټي هم دي، په کومه کې چې د ځینې په هکله ویل کېږي چې دا د پیرنګي د وخت چنارونه او نختر دي، خو زیاتره پکې وروسته هم نال کړی شوي. پاره چنار کې د مسلکي نښتو او وروسته د ترهګرۍ له وجې بدمنۍ په وخت کې دغه ودانۍ تر څه وختونو د امنیتي ادارو په مصرف کې هم پاتې شوې، خو اوس یو ځل بیا ځایي انتظامي واک اختیار ترلاسه کړی. ابراهیم شنواری، وایس اف امریکا، ډیوه، پاره چنار.